अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। The nursing process assessment or diagnosis really by planning. What is planning? Planning is the third phase of the nursing process. The nursing process the dream phase de या dream component है या dream step de in which the nurses and client develop client goals or desired outcomes and nursing strategies to prevent, reduce or alleviate the client health problems. The third phase is the nursing process او پدې کې موږ څه کوو پدې کې موږ د پیشنټ سره په کولابوریشن باندې دا سره ډیسکس کوو او دا چې کومه مسله ده دا غي د ختمېدو لپاره دا غي د کمیدو لپاره دا د سیویریټي ډیکریز کېدو لپاره موږ یو سپیسیفیک ګولز کړو چې دا د شیزونه به موږ په دا مسله ختمو او دا به موږ دا ګول چې موږ کوم کېخو د مسلې د کمیدو یا د ختمېدو لپاره دا به موږ اچیو کوو صحیح ده نو دغه پیس ته موږ وایو پلانینګ د نرسینګ پروسس هغه پیس په کوم کې چې موږ ګولز کړو د مسلې د ختمېدو یا د کمیدو لپاره یا د پریونټ کېدو لپاره دغه پیس ته موږ پلانینګ پیس وایو and this it as the process of formulating client goals په دې کې موږ د کلاینټ د پرابلمز لپاره ګولز جوړو designing the nursing interventions required to prevent, reduce or eliminate the client's health problem. ګولز جوړو او په ګولز کې موږ هغه شیز دو چې کوم به موږ کوو موږ په اکشنز اخلو هغه شیزونه ته موږ نرسینګ انټرونشنز وایو ښه یاد ساتئ هغه ته موږ څه وایو نرسینګ انټرونشنز چې ته ګول کېږي په دې ګول کې به ته څه کوې یو کار به کوې چې مسله به ته څنګه کوې کوم کار چې ته کوې کوم اکشن چې ته کوم کوې کوم سټپ چې ته اخلي دغه ته وایي نرسینګ انټرونشن فار ایگزامپل فیور دی فیور ته کومې کولډ سپنجینګ کوم دا کولډ سپنجینګ ستا نرسینګ انټرونشن صحیح شو Planning involves decision making and problem solving. Planning چې کوم دی په دې کې زموږ سره شي decision اخیستلی او problem solve کولی ښه د planning زموږ سره درې قسمه دي initial planning, ongoing planning and discharge planning. ساده د یو خبر یادو ساتئ initial planning څه ته وایي کله چې ته یو بیمار اډمیټ کې او ستا سره په وارډ کې راشي د اډمیشن نه چې ته کوم پلان جوړ کړي چې زه د پیشنټ ته دا مسله ده او دا به زه په دې طریقه باندې ختموم دا کارونه به کوم ځان ته یو ګول کېږي دیس از کالډ انیشیل پلانینګ اوس چې پیشنټ ستا سره اډمیټ دی او په ډفرنټ شفټس کې ډفرنټ نرسینګ افیسرز راځي نرسز راځي او هغوی دغه خپل شفټ لپاره ځان ته یو ګول ږدي چې په دې شفټ کې به زه دا کار کوم په دې شفټ کې به زه دا کار کوم دې ته بیا موږ آنګوینګ پلانینګ وایو اوس چې کله بیمار سیټ شي او یا هر څه وشو د سرجریز او میډیکل کیس دی او چې ته کله ډسچارج کوي او د کور دپاره ته کوم پلانینګ جوړ کړي چې تاسو به دا کار کوئ پیشنټ ته وایي دغه ته موږ ډسچارج پلان وایو صحیح ده نو انیشیل پلان څه ته وایي پلانینګ وچ از ډن افټر د انیشیل اسسمنټ لا اول چې کوم اسسمنټ موږ وکړو او کوم پلان جوړ کړو دیس از کالډ انیشیل پلان د نرسز هو پرفارمز د اډمیشن اسسمنٹ usually develops the initial comprehensive plan of care تاسو ته ویل په سمپل الفاظو کې چې کوم انیشیل اسسمنټ موږ وکړو ډیورینګ اډمیشن او بیا هغه مسله موږ سره ډایګنوز شو د هغه لپاره کوم پلان موږ په سټارټ کې جوړو دي ته موږ انیشیل پلان وایو آنګوینګ پلان څه ته وایي اټ از ا کنټینیوس پلانینګ دا به کنټینیوس وي دا به شفټ وایز وي ښه دا به د اډمیشن نه وروسته وي as nurses obtain new information and evaluate the client's responses to care they can even individualize the initial care plan further تا پلانینګ شروع کړی دی پیشنټ ستا سره اډمیټ شو مورنینګ کې ورته تا انیشیل پلان کې خو د ایونینګ کې نور سټاف راغلو ایونینګ کې بل د پیشنټ ته بله مسله راغلي یا هغه کوم مسله چې کومه د هغه څه حده پورې کومه شوې ده د هغې د ځان دپاره یو پلان دی چې زه به د 2 بجو نه د ماښام 8 بجو پورې زما ډیوټي ده زه به په دې 8 بجو کې کم شیز اچیو کول غواړم نو هغه به ځان ته یو ګول کېږي د ده چې دا کوم ګول کېښودو دا افټر اډمیشن دی او دا فردر سپیسیفاید ګول دی نو دې ته بیا موږ آنګوینګ پلانینګ وایو ښه It occurs at the beginning of a shift as the nurses plan to the care to be given that day. Discharge plan, the process of anticipating and planning for needs after discharge. It is a crucial part of a comprehensive health care and should be addressed in each client care plan. کله چې بیمار ډسچارج کې دا هغه په ډسچارج سلیپ باندې به تا لیکلي چې دا شیزونه به ته کور کې کې چې تا دا مسله کومه لږه لږه پاتې ده چې فردر ختمه شي planning process it involves the planning process کې موږ څه کوو یاد ساتئ prioritize problems and diagnosis او problem به ځان ته په یو لاین کې کېدو چې کوم سیویر هغه به اول کېدو بیا پسې لږ سیویر بیا پسې لږ سیویر بیا په اخر کې چې بیخي کم سیویر صرف مسله وه هغې به پسې په لاست کې کېدو ګولز به فارمولیټ کو
ځان ته به ګولز کېږو چې موږ به دا شارټ ګول وي دا به زموږ لانګ ګول وي بیا به سلیکټ نرسنګ انټرونشن دا کومه مسله چې دا ته چې کوم ګول کېښودو دې کې به ته کوم ایکشن اخلي هغه ایکشن به ځان ته کېږي رایټ نرسنګ انټرونشن او په اخر کې به موږ نرسنګ انټرونشن لیکو ښه Selects setting priorities. The nurse began planning by deciding which nursing diagnosis requires attention first, which second, and which so on. نو ځان ته بیا داسې یو ترتیب کې کېږدي on the basis of severity. او په دې کې بیا موږ زیات فالو کوو میسلو هیرارکي چې کوم نیډز والا تیوري ده هغه چې کوم هیرارکي یو سټرکچر جوړ کړی دی چې کوم نیډ به اول پوره کړي بیا به کوم نیډ ته ځي بیا به کوم نیډ ته ځي هغه شیز به موږ فالو کوو. For example, in this physiological needs such as air, food and water are basic to life and receive higher priorities than the need for the security. ظاهر خبره ده چې انسان ته وبنه ملاويږي او ته دغه د سکیورټي غم کې یو انسان ته وبنه ملاويږي ته دغه د ریلیشن غم کې یو انسان ته وبنه ملاويږي ته خوراک نه ملاويږي او ته چې رزق تا کې کانفیډنس لاولم کانفیډنس ضرورت دی دا نیډز روستو نیډز دي لاول دا بیسیک نیډ ده پورا کا لاول به هغه نیډ پوره کوو چې زموږ سره بیسیک نیډ دی لکه دا میسلو هیرارکي تیوري ده د هغه دا نیډز وو ډېرو چې ساتو خو مین موږ پکې دا 5 اخلو لاوله فیزیولوژیکل نیډز دي لکه یو کس له به ته بریتینګ ساه نشي اخیستی فوډ نیوټریشن مسلې دا واټر سیکس سلیپ هیموسټیسس ایکسکریشن دا شیزونه د بنیادي د زندګۍ د انسان د ژوندي پاتې کېدو لپاره دا شیزونه ډېر زیات ضروري دي لاول به دا ضرورتونه پوره کوو د دې نه وروسته چې دا پوره کړو بیا به زو سیفټي نیډز ده بیا به security of the body, employment او other resources بیا په دې ته راځو چې کله دا دویم پوره کړل بیا به تړ ته خېږو love and belongings ته چې کله love and belongings پوره شو بیا به بیا به اسټیم ته ځو چې کله سیلف اسټیم راشي پیشنټ ته پته ولګي چې کس کې سیلف اسټیم راغو نو دا هغه وروسته بیا سیلف اکچوالایزیشن ته ځو دا د مثل هیرارکي چې کوم نیډو هغه لپاره د یو ارینجمنت کې دا خو دیو چې لاول به دا سټیپ بیا دا داسې وځي داسې نه چې ته اول سیلف اکچوالایزیشن ته راشي بیا love and belongings ته راشي بیا فیزیولوژیکل راځي نه دا به په یو ترتیب پراته وي ښه وداوت ترتیب به دا نه کېږي planning process establish client goals and desired outcomes after establishing prioritize the nurses set goals for each nursing diagnosis د هر ته prioritize کړه ځان ته بیا به د هر یو مسلې دپاره ځان ته یو ګول کېږي صحیح ده goals may be short term or long term client goals desired outcomes it is a specific دا څه شی goals یا outcomes شي desired outcomes it is a specific and measurable behavior responses that reflects a client highest possible level of wellness and independence in function دا موږ د دې لپاره دوی چې د پیشنټ مسله ختم کړو او پیشنټ چې ډیپندنت شوی دی دا ډیپندنسي ختم کړو پیشنټ واپس انډیپندنت کړو دغه چې کوم صحت کوم ډسټرب شوی دی هغه موږ واپس نارمل هیلث ته راولو خام د دې لپاره موږ دا ګول ږدو دوه قسمه ګول موږ سره شارټ ټرم ګول لانګ ټرم ګول دا on the base of duration یا on the base of ټایم موږ دا ډیوایډ کړي ښه شارټ ټرم ګول هغه ته چې په لږ ټیم کې موږ یو مسله ختمو او لږ ټیم کې موږ هغه کار اچیو کوو لانګ ټرم ګول هغه ته چې دله موږ ډېر ټیم وکړو چې دا مسله ده دا زموږ سره په 2 غنټو کې یا په 3 غنټو کې یا په یو ورځ کې نه ختمېږي دا به موږ په هفته کې یا په یوه میاشت کې ختمو دې ته لانګ ټرم ګول وایي شارټ ټرم ګول it is an objective that is expected to achieve within a short time usually less than a week example client will achieve comfort within 24 hours post operatively چې بیمار دی ته اپریشن وکړو چې هر تکنه مسلې راځي چې 24 غنټو کې د مسلې ختمې شوي صحیح شو دې ته شارټ ټرم ګول وایي لانګ ټرم ګول زموږ سره هغه دي چې هغه بیا it is an objective that is expected to be over a longer time frame usually over week or months client will adhere to post operative activities restricted operation دی لوکو بیا ورته چې هلته بیا 2-3 ورځې یا یوه هفته تیز نه ګرځئ ته به سلو ګرځئ ته به بعضې خوراکونه نه کوې د یوې هفتې یا د یو 2 هفتو دپاره دې ته مونږ بیا لانګ ټرمز ګول وایو صحیح ده پلان پروسس دریم به پکې صحیح نرسنګ انټرونشن کوم ګول چې مونږ دوی کې به مونږ نرسنګ انټرونشن دو نرسنګ اکشنز به دو چې دا اکشن به مونږ اخلو A nursing intervention is any treatment that a nurse performs to improve patient health. In قسم treatment کته یو treatment یو action خپل دی چې هغه ته perform کوي د patient مسله په ختمه this is called nursing interventions. These are the actions that nurses perform to achieve the client goals. دا زموږ سره هغه actions دي تاسو مخکې ویل interventions وی actions دا هغه actions چې هغه nurse perform کوي او مسله په ختمه صحیح ده او کوم ګول چې تاسو ځانې هغه به اچیو کوي هغه مونږ کله اچیو کوو مسله به ختمه وکړه
زموږ سره ټایپس اف انټرونشن چې کوم دي درې دي. یو انډیپندنت انټرونشن دی، یو ډیپندنت انټرونشن دی، یو کولیبوریټیو انټرونشن دی. په دې ځان پوهه کوي. ډیپندنت انټرونشن هغه ته وایي چې کوم ما ته په خپل شو کولای، فزیشن ته، سرجن ته یا بل هیلث کیر پرووایډر ته ضرورت نشته. زما استاد سره چې کوم پاکستان نرسنګ کورس ان لایسنس دی هغه په بیس ما ته اترایز یو کار شو کولای، دغه ته مو انډیپندنت انټرونشنز. ډیپندنت انټرونشنز هغه ته چې پکې ما ته د یو فزیشن یا د یو سرجن یا د ادر هیلث کیر پرووایډرز هغه به راته یو ګول سیټ کوي او هغه به ما ته یو انټرونشن دی او هغه به بیا موږ فالو کوو. د هغه په بیس به بیا موږ هغه مسله ختمونه په دې کې به موږ هغه فالو کوو. نو د دې وجې دې ته ډیپندنت انټرونشن وایي. دریم قسم انټرونشن موږ سره هغه دی کولیبوریټیو انټرونشن چې په دې کې به موږ هم او هغوی څومره چې هیلث کیر ټیم دی که هغه الایډ هیلث ساینسز والا دي که میډیکل دي او که نرسز ټول به پرې مشوره کوي او په مشورې بیس باندې په کولیبوریشن باندې به بیا یو کار کوي. نو دغه ته بیا موږ کولیبوریټیو انټرونشنز وایو. انډیپندنت انټرونشنز are those activities that nurses are licensed to initiate on the basis of their own knowledge and skills. صحیح شو؟ او dependent interventions are activities carried out under the orders or supervision of a licensed physician or surgeon or other health care provider. ठीक है. Collaborative interventions are actions the nurse carries out in collaboration with other health team members. په خپل نه دا وی سره اجتماعي چې موږ ټول په شریکه باندې یو سټپ اخلو. This is